السلام علیکم کو وخت لري نو دا ویډیو په غور سره وګوره ځکه ډېر مهمه خبرې به کې خصوصا تا ته بحث یو کتون کې زنه غواړم په دې باندې بحث کوم چې طالبان سوی دولت سوی په دوحه کې څه باندې بحث روان دی لیکن د باندې واقعا غواړم بحث کوم چې زمونږ بعض سیاسيون په شمول دی امرالله صالح زمونږ د رئیس جمهور لومړی معاون څه شوی د اسلام په باره کې او ولې بعضې وخت کې خبرې کېږي چې کوم د علم نه ډېرې زیاتې لرې وي غواړم په دې باندې خبرې وکړم دا کلیپ اول تاسو وګورئ غیر از یک اصطلاح مبهم مجهول هر چیز که از پیششان پرسان میکنن اقتصاد چیگونه باشه اسلامی باشه فقط هم یک جمله از پیششان مانده که آب و هوا چه قسم باشه اسلامی باشه دیگه خو هیچ پاسخ نداره متوجه شئ دلته امرالله صالح یو ډېر مهم موضوع ته بحث کوي هغه دا دی چې وایي طالبان غواړي چې په هر څه کې اسلام یو ځای کړي په اسلامي بانکداری کې اقتصاد کې په هر څه کې دا د طالبانو خواهش نه دی دا د اسلام خواهش دی په حیث د مسلمان موږ نه دا خواهش کیږي چې موږ باید هر کار چې کوو هغه د اسلامي په شریعت باندې وکړو پوهیږي ولې ځکه چې اسلام واحد دین دی په ټوله دنیا کې چې هغه د هر مشکل د انسان دپاره انسانیت دپاره حل لاره لري موږ چې کله وایو نور ادیان باید موږ ونه وایو ځکه نور کوم دینونه چې دي دین نه دي هغه هغه مذاهب دی مذهب پانا څه ده یو فکری مکتب یو کس یو خبره کړې ده په هغه باندې فکر شوی دی او مخکې هغه فکر خپور شوی دی او دنه یو مکتب جوړ شوی دی یو فلسفه جوړ شوې ده او یو نظر جوړ شوی دی نه لیکن اسلام داسې نه دی اسلام چې دی الله سبحانه وتعالی خالق دی کایناتو یو دین نه څه مقصد دی چې ستا د ژوند ټولو برخو ته حل لاره درکوي دا دین دی مذهب فقط یو فکری مکتب دی چون اسلام یو دین دی نو ځکه د هر څه دپاره موږ ته دا مجبوره یو چې موږ باید اسلام ته رجوع وکړو په حیث د مسلمانو اسلام نه بیرته رڼا واخلو ته به هیڅکله دا پیدا نه کړې چې د یهودیت فاینانشل سیسټم د یهودیت بانکي سیسټم د یهودیت دا نه ځکه نه لري هغوی چې اوس موږ یې لرو نو بیا ولې چې موږ ته الله سبحانه وتعالی راکړی دی د حل لاره انسانیت ته نو بیا ولې موږ کوشش کوو چې لاړ شو غیر شرعي کارونو پسې هر څه چې موږ په خپل ژوند کې که هغه دولتداري ده که بانکداري ده که اقتصاد دی که حتی لباس اغوستل دي هغه باید د شریعت په رڼا کې اوسي نو په دې بخش کې دا موږ نشو ویلی چې څوک دی ووایي چې نه دین فقط په مسجد کې کیږي او مسجد نه دی خو نو باید هیڅ کوم نه وي دا یو بدبختي ده زه به دا ووایم جالبه ماته دا ده چې زموږ سیاسیون په حیث په ضد دی چې دوی راشي د افغانستان د ملت زړه وګټي چون ماشاءالله ټول مسلمانان دي او په دې به هر سړی خوشحاله شي ته دا ګورې په کمنټ کې حتما راته ووایه چې خوشحاله یې که نه که افغانستان کې موږ اسلامي بانکداري ولرو اسلامي نظام ولرو اسلامي اقتصاد ولرو او اسلامي میډیا ولرو هر څه زموږ اسلامي وي ایا دا به دومره خیر خبره وي که نه وي که تاسو متوجه شئ اکانومیسټ یو پوسټ کړی دی په شمول د سی این بی سی چې نن مسلمس هغه غیر مسلم هیوادونه چې دي په شمول د سنگاپور یونایټیډ کینګډم په همدې شکل ساوت افریقا نایجیریا دوی اسلامي بانکداري په خپل سیستم کې اسلامي اقتصاد په خپل سیستمونو کې مخکې وړي حتی د سی این بی سی د رپورټ مطابق چې په 2015 نه 2016 پورې دا سروې چې کوم شوی وه $2 بلین کوم ترانزیکشنز چې کوم معاملات شو د اسلامي د اقتصادي او اسلامي بانکداري اسلامیک فایننس په سیستم باندې شو نو زه حیران په دې یم چې غرب او نن کفري نړۍ راځي اسلامي اقتصاد ته او زموږ خپل مسلمان راځي د اسلامي اقتصاد نه مذاق او رشخند جوړوي اخر دا ولې راځي په دې باندې بحث وکړو زموږ محترم صالح بله خبره وکړه چې حتی دوی غواړي اسلامي حواب کې ولري یعنی اسلامي هوا ولري ګوره هر هغه شی چې طبیعي ده او هلته څه شی پکې حرام نشته نو موږ په اسلامي لقب نه لرو مثلا موږ دا اسلامي وبدي نه د اوبو پاکي دي کافي ده نو دنه رشخند جوړول دي او د الله په دین باندې رشخند وهل دا واقعا یو غټه خبره ده زما بل وینا ده هغه ورونته چې کوم هلته ناست و دوی خندل سبحان الله تاسو الله نه وډار شي او ټول توبه وباسي د خندا د وجنه ځکه چې د الله دغه پر رسول باندې خندا نه ده بلکې نار ده څه شی ده جهنم بدبختی رزالت ده نو الله او پیغمبر رسول باندې مخاندي ما ته جالب دا ده چې څنګه موږ اصلي کوم ارزښتونه په بیزي مسلمان چې موږ باید ولرو اغم د لاس ور کړی دي او لګیو په نور شان باندې مصروف یو
دا ویډیو به زه انشاءالله راټول کړم. هغه دا دی اسلام دین دی او زمونږ د ژوند په هر اړخ باندې خبرې کوي. نو دې دپاره موږ ته همیشه دپاره شریعت ته رجوع پکار ده ترڅو پرې خپل د مشکلاتو حل لاره پیدا کړو. دویم، لطفا بدون د علم نه خبرې مه کوئ، دا نور حس نه روړي او بدرسي روړي. دریم، کوشش وکوئ چې د افغانستان د خلک سره یو موټی کوي، په اتفاق کوي، هغوی فقط او فقط په اسلام اتفاق کیږي. بے اتفاقه کوئ مه. بهتره به دا وه چې زمونږ امرالله صالح دلته د اتفاق خبرې کړی وی، نه په اسلامي نظام او اسلامي سیستم باندې ریشخند وهلی وی. دریم، څلورم بخی، چې یو مسلې باندې تاسو سره علم نه وي خبرې به مه کوئ. بعض وخت کې بعض خلک قاریان شي، بعض وخت کې بعض خلک عالمان شي. بهتره دا دی چې کوم بخش کې پوهیږي په مغ بخش باندې کار وکوئ او نور په هر څه کې ګوتې مه وهئ. بارک الله فیکم. زه غواړم ستاسو نظر هم چنان وورم په کمنټ کې. امید لرم دې ویډیو هم څه زده کړي وي. السلام علیکم ورحمة الله وبركاته.